بسم الله الرحمن الرحيم واکلی په کوم د تو کول د جنوزګینا دیول نه یغنا د ټول فوټو سی بووی نه خیر سره دوی بل کلیپ ته چې دو غټه مقبره تو سی کوي نه چې سمرا شاړه دا سمرا بوټي پرو شوی سمرا گاند پرو ته سمرا کوڑی موڑی دا غټونه باندې می مزدورون لګه کړی الحمدلله او ټوله مقبره به کوم کای کوټلی کلام مقبره دا کده جوړونو دا کده می سلیخونه اوس چې می ادمه مون کوم زکیو دو د سلیخونه جن هغه د مقبره ده دې کې چې دا کوم کوړی موړی توسي ویني دو کنډو کې جی کنډو دو کنډو کې هو دو کنډو کې چې کوم مقبره ده هغه نوې مقبره ده دو کوم کوړی موړی چې ویني دو بوز ټول غونډو ما او دا بوټي موټي دا بو ټول کټ کومه لګا دی په باندې لکون مو په لګې کړی دی زه په سیخ خپل ګوډه ګرځوم او ان شاء الله دوسر چې سفاروک مرو کې لګي عام تر وړم توسي چې کومې پیسې روکړي داسې زینو کې ته لګوم چې ټول عمر توسي صوبونه په باندې کیږي اوس به تاسو شبیر بای د ټول وطن وشي مخکې وبس ورور ورور مخکې وبس ورور ورور مخکې نه او کوم د خفیا یا بس خبرې به کوم دا د ټول د بوټي په منځ تر شوی دی او زه خلکو ته مو جوړګونی راوړی کټری می راوړی ارس می راوړی دا ټول بو ان شاء الله صفه کوي دیکي با چې کوم دا وړ وی اب وی وا وړ چې کوم دی اب وی لکه اوس داسې ستر شو لګنا دا به کټای کی دا به کټای کی یعنی دا کټکاونو لایک دی کنه چې خسته غون کی زکه چې اختر صرف د ژوندې او اختر نه دی اختر خود چې کوم پروت دی دو مختار دی بالکل او شي دو ته چې مې ورو شو د اختر پرې د سیلاګي لکه ځنګل په شکل لکه ځنګل په شکل لا ګډه غاړه واه ستر شي کنه او ته بوټي په باندې ستر دی واغه پوری سار نه په باندې لکون شروع کړی دی الحمدلله دا غونډه به صفه کوي مې دې کټای شو شي دا بیا او لشکویز بنوي دا تاسو هغه چې ګندونه چې تاسو وینئ دا ټول بوتل زو بوسمه صحیح ټول متنه وبسم جوړو په کې وای دا به خستا جوړي او دا وګوره دې په قبرونو وګوره پټي په کې پټي په کې به دا کې دا وګوره پړو ته وګوره وټ خراب شي ویني دا دا به ان شاء الله کار په لګیا دی نن سٹارټ شو او سپوي شروع شوې د مقبره په کندو کې کوم ای سلیخانه مقبره ده د نه مخکې نو یو دوا کلیپ او کو ابو ګمو یو اپلوډ کو ملي جدل تل سیګنل او پرابلم ده موږ خو لایو ویډیو کوله خو سیګنل پرابلم د اوګو رجی دا سمره د بوټي سترشوي کابر غټ پټ ته پکې یو چې خپل قبرونه سره نه پیژنې نه پیژنې ویل چې اپټ وی کنه او نه پیژنې ټول په باندې لګای دی الحمدلله ټول سره د الله ټول ته د الله سره الله سره او بیر کی او تاسو مدد په هغه باندې دوه لګای دی او دا غلط لګای دی کور شروع کړه دا کینچی ور سره دا کټر او کټوی شروع دا غلای او سوینه دا څه دی دا سکون ملو شی تو سی پدی ویڈیو کیوں ملے چکن یار آو کورس شوے دے اے مجھے مدد سپور کڑے ہے میں آگا سپور کڑے ہے نمبر ته یو دوس دا دیر کولو عمر سے نمبر دې سپورو زبور د خیر دې کی وری کی او ته دا په نمبر اولی کی او زید ته په خپل خپل باندې دو خپل نمبر دل کوم چې 0315973918 بعد ته اما 0315973918 آر څنګه مدد مو سره په دې نمبر باندې کول شي زه دې چا نوم نه خلما چې مو سره دې مدد کړه مو سره غي کړه زه پټه باندې کور کوم ولا تعالی دې تاسو ټول ته صوبونه دې تر ما پوري چې زم منډم شبیر بای پوري منبر سره دې پوري دغه منبر سره دغه خپل لګیا دې منبر سره په کې په خپل لګیا دې دا څه وو ان په خپل لګیا کړه څه وو کوجه څه وو کوم موږ غواړو نه نه کې عمر کې لګیا شي به کې دا کونچه مونچه مو پسې ولات نه راوړي بالکل اری مو پسې راوړي وو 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 جزاک الله نو بس الحمدلله والله به سر ترتیب سکور لگے دے او ډیر صحیح طریقې سره لگے دے ان شاء الله دا بو چې کله بیا فائنل شي کمپلیټ شي دا بیا به ته موږ بیا په کې یو کلیپ کوو بیا ته په کې بیا کلیپ وکړو چې دا غونډه صفو کو خره سره بیا به ته بیا کلیپ وکړو بیا به تاسو له کفار کو ورې چې مخ کې څنګه دا اوس څنګه دا صفوي نه بعد به موږ تاسو په کې ریکارډ یو کو تاسو دا خپل الحمدلله نن لغونی ریس شاده لغونی ریس شاده لغونی یاخده کني نور ریس کو ډیر ورته یا کنه پرونو کو ګرځیدای نشمه زمي د خپل مزدورانو ته ورخته ما دې چې مو چې دیو مو یو غني انسانو ګرمي ده ګرمي ده کولو
وبمو بمو بس يراولي دي كولر كي يا أخي نجيب بس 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 حاجی دو ممبر صاحب حاجی نور بہادر خان او حاجی اصل خان محلہ قربان کل او دو یہ کا ورته کوم چې میو ته کوم چې وې جدانه چې الله دیو بخي بس الله په ټول مقبره کې چې څومره دو وفو چوي خالق دی پروته دی الله دې ټول بشي تاسو مرته دوا کوي مغفرت دی پوره او دا کوم مقبره ده دیر بھائی نو وا کون چی دوا پکې زما او لا بیا شي خلګ په هغه کې رونه شي چې دې زنده نه نه خیر نو چې صفو شي دوه ډېر خسته لګي دوه ان شاء الله جی ان شاء الله تاسو صفو شو ډېر غاڼه وا کې یو بل ته لیدل نه شو له صحیح او دې کې لکه بیا اوس په کې ته ارزه لکه خپل قبر په کې په خاص صحیح هغه باندې کولې مو یو شبیر بھائی ته یو هغه ویر کړلو یو پرپوزل مو ورته ویر کړلو دا دې په هغه باندې هغه به وکی ان شاء الله جی ویل نه بالکل حجی بزدو مویا پا سلیو خانا کی موجود یو پا کنڈاو کی مقبرہ ورسرا جنازگام دا آگے کی مو مویا ریکارڈنگ بکو تو سچکن دین دیکی مو مدقا دا ریکارڈنگ بکو دلتا کی لج سگنل و پرابلم دا کنی موز بلائیو رغریو او لایو سیگنل کامی دی نکی جی نو میا دا دا ویڈیو ریکارڈنگ بکو لائی دی مقبرینا دا دی کبرونو دا صفائی شروع دا دی بوٹو لگا دو بوٹی کو بندی دیر زیاد سترشوی دی وی دی کٹائی لگیا دا دینی سو کبرونو جی کم دن صفائی ویش پدا کٹائی دو با انشاءاللہ دو طول مکبرا با دی خیر اصا صحیح صفائی با کی جی و بیا چی کل صفا شی دو کار خاتم شی مو بتاستا یو کلپ پا که بیام کو تاسو با خلا بیاو گوره چې څومره پکې چینج ان بیا بروسی به پکې خیر سره بس دغه خبرې دا ټولې مو چې تاسو وکړلې ممبر صاحب وکړلې دادا مې وکړلې شبیر بھائی وکړلې او تاسو ډېره مننه چې دغه مره مدد کول شي او په مو دمره یقین کول شي د مې اجبار کول شي او زه بیا هم دې کې زه کلي کې یم میاشتې ونیم یم نو که څه مدد چا سره شړنه وي نمبر مو در کړلو هر ټایم یېره شړی شي او صحیح ځای کې مې درته لګوم او په مشوره یې لګوم په یوازې ما په عقل یې نه لګوم دو کورم دا جی مقبری و لگا مطلب زیاد زوری جنازگی کورم دا آغا دا میو ویدیو کری دا صحیح دا جی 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 وچی دیمو تا جنازگاو شاینو دین ضروری کور آغا دا بلکن زکا چی کئی سو برانون نور وشو اطول لون دی بلار غرزی جی صحیح دا آغا جنازگا تیر منه نبو موی کلج مداد مرسو کو زکا چی پسیشتا خو کامی دی صحیح نو که مدد مو کنو نو دغه شابه پورا سار ته زو خوځم صحیح ته سو ډیر ډیر باندې نور پسو ویل کبیر بھائی بس ډیر باندې نجی ته سو خالګو د جکوم نه دو خبر هایلایت کی او ان شاء الله امید لرو چې ملګری عزیزان دوستان دا ویډیو وګوري مو سره به پدې هغه کې چې کوم نه نو پورا پورا تعاون او مدد بکئی او په کارم دی ویلې چې دا چې کوم نه نو کار خیر دی الله پاک به تاسو ته دې خبرې اجر هم درکړي او په دنیا او خیرت کې هم دې خیر افره کوم یو بیبي نو کور لګیا دی ان شاء الله ویڈیو ریکارڈنگ تو سمجھو کو بیا بدو برا بدنی کلپ سر بیا زیری جو اس بھی اجازت غوڑو اللہ حافظ.